बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। زمونږ نن ریسیپي ده چکن بریانی سپیشل د پښتنو دپاره. د ټولو نه اول خو ما وریجې شولې دي، اوله نه مې شیدلې یخې دي ځکه چې د ټایم بچت هم پکار دی. دا تقریبا نیم کیلو وریجې دي. غوړي به راوالئ او غوړو کې به واچوئ پیاز، ما غوړي لږ زیات استعمال کړل، تاسو خپل حساب سره استعمالولی شي. دا وګورئ پیاز بالکل ګولډن شو. اوس په دې کې زه اچوم چرګ غوښه. تقریبا یو چرګ دی. ملګرو که تاسو زما چینل سبسکرایب کړی نه نو چینل سبسکرایب کې اور د بیل آیکن پریس کې ځکه چې تاسو ته نوې نوې ریسیپي ویډیوګانې راځي. غوښې چې کومې اوبه پریښې وې هغه یې وچې کړلې. اوس په دې کې مونږ شاملوو د خیره سره ټماټر، تقریبا 100 ګرام ټماټر دي، او شین مرچکۍ او بریانی مساله چې مارکیټ کې ملاویږي. یو ښې کپنې والا بریانی مساله راوالی او دا ښه صحیح طریقې سره مکس کې او سر پې کېږده لږ ټیم دپاره. تاسو کتلی شئ ټماټر پکې بالکل پاخه شولو. سور مرچکي پاوډر او دې نه بعد به مونږ پکې شاملوو ماسته، تقریبا 1 کپ ماسته شاملې شوې. اوس به دا میکس کو. مالګه څومره تاسو خوښوئ څومره تاسو استعمالوئ. مالګه خپل ذایقې مطابق پکې استعمال کړئ او ښې طریقې سره میکس کړئ. زمونږ د بریانۍ دپاره سالن بالکل تیار دی. اوس یو بل لوښي کې کومې ایښېدلې وریجې وې هغه به نیمې واچو. ملګرو یو ځل بیا که تاسو چینل سبسکرایب کړی نه نو چینل سبسکرایب کې. نیمې وریجې مو واچولې او هوارې مو کړې. اوس په دې باندې د پاسه مونږ هغه سالن ته اچوو کوم چې مو اوله نه تیار کړی و. دا ویډیو سپیشل د پښتنو دپاره. سالن به دې طریقې سره په وریجو باندې واچوئ. او د هغې نه پس چې کومې وریجې پاتې شوې وي نیمې وریجې هغه به دې د پاسه واچوئ. او دې د پاسه به واچوئ تاسو د زردې رنګ، پښتو کې ورته زردې رنګ ویلی شي. لږ غونتې به اچوئ، ډېر زیات به نه اچوئ ځکه چې بیا به مسله کوي. او په دې به سر کېږدئ او دم دپاره به 15 منټو له کېږدئ. 15 منټه بعد وریجې دم شولې. اوس به دا ښایسته میکس کو. تاسو کتلی شئ ډېرې زبردستې وریجې تیارې شوې. او بسم الله به کو، یو پلیټ کې دې سجاو کو ښې طریقې سره. تاسو دا میلمنو دپاره پخولی شئ. ډېره اسانه ریسیپي ده او ډېرې ښکلې وریجې راغلې.
وریجې حسیم د پښتنو خوښې وي او بیا بریاني خو ملګرو د ویډیو کتلو لپاره ډیره شکریه ستاسو د فیډبیک انتظار به وي تاسو د کمنټسو که ویډیو خوښه لایک کې د الله په امان